چې دلته د سند حکومت باندې به هلته ملګرو لخوا څخه لږ هغه د تنقید په معنا باندې به لږ داسې په هغه پښتو کې چې موږ لږ درته کاروو سپمتیا به یې کوله چې پر د سند پر حکومت باندې باید دی تنقید نه وشي. نو بنیادی خبره دا ده چې د علي وزیر د اف آی آر چې کوم بنیاد دی هغه د سند حکومت غه دی. یعنی که چیرې د سند حکومت وغواړي دغه اف آی آر په یوه ګنټه کې ختم کولای شي، لیکن د سند حکومت یا د سند حکومت چې کوم واکدار پارټۍ ده د ذوالفقار علي بټو پارټۍ نه سوه پاته یا د خواریکشانو پارټۍ نه سوه پاته، بلکې هغه په دې ملک کې دا نورو د اسټبلشمنټ چې کومې هغه جوړې پارټیانې وې د هغه رنګه دوی هم په هغه بازۍ کې دي ورګډ دي، او دوی د علي وزیر کیس د اسټبلشمنټ سره د یو خپلې ونډې د درنېدو په معنا باندې هم کاروي. چې دا وخت د علي وزیر خلاصېده د دې پی ټی ایم لپاره د ننګو د نامو سوال دی، د پی ټی ایم لپاره د مرګو د ژوند سوال دی. باید دی چې ټوله پښتانه، نه یوازې پښتانه بلکې د دې خطې هغه ټول مظلومه خلک، که هغه بلوڅان دي، که هغه سندیان دي، که هغه کشمیریان دي، که هغه ګلګیتیان دي، او بله په بله معنا باندې که د دې خطې چې کوم هغه خواریکشه طبقه ده، موږ دا اپیل ځین کوو چې پی ټی ایم نه د اور لمبه ده. پی ټی ایم باندې به دغه رنګه حملې کولې، دغه پی ټی ایم په ملګرو کې د لستوڼي ماران څوک وو؟ له پی ټی ایم څخه دغه شی جوړ کړي چې د پی ټی ایم ملګرتیا کول پر خپل ډیت سرټیفیکټ باندې دستخط کول دي. دا خبرې به د ناسو ملګرو اورېدو ولې نه دې پی ټی ایم هغه ځای ته ودروئ چې په دې خطه کې که څوک د پی ټی ایم ملګرتیا کوي؟ دوی اوله خبره دا ورته کوي ته څه کوې چې د پی ټی ایم ملګرتیا کوي. د پی ټی ایم ملګرتیا مطلب در معلوم دی؟ مرګ ځان ته راوستل دي. د پی ټی ایم ملګرتیا در معلومه ده چې د پی ټی ایم معنا دا ده، نه ده داسې داسې کله هم نه ده. دومره بربنډه وخت نه دی، دومره ظالم وخت نه دی چې د پی ټی ایم په ملګرتیا باندې به د یو سړي بې ځایه وزنه کشي. بلکې پی ټی ایم د دې شل کلانو نه، بلکې د دې په لر بر افغان وطن کې د څلوېښت کلنې جګړې چې کوم دی د هغې په ډاګه باندې، د هغې د مخنیولو لپاره، د هغې چې کوم نتایج وو د هغو پر بنیاد باندې راپورته شوی دی.